Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Class 12 Biology. The topic is topic today. I'm going to share the new books. Topic is freshwater animals. Yani haga animal ji aga fresh water ki jide bat ki fresh water aksar mung bade term ki mung istemalu chikami ba mung istemalu da khabar rozmarra zaruriyat ta par agi da mung fresh water chire aw da mung was bada fresh water ki chikam animals bat ki ki no da we khul survival jide aga san kai zaga je animal shidi na aga zum sar unicellular chide aga zum sar ke deshi multicellular chide na aga zum sar di obati ka aw khabar da chipes hypertonic environment ya sa di کم فریش واٹر اینیمل چی دی نو دی دوبارہ چی کم انوائرمنٹ دے ناغی دا منگا ہائپرٹونک انوائرمنٹ وائی یو آئیسوٹانک تے یو ہائپوٹونک تے بل ہائپرٹونک تے نو دا فریش واٹر دوبارہ دے دا چی کم اینیملز دی نو دا وی ہائپرٹونک انوائرمنٹ ہے ہائپرٹونک انوائرمنٹ سنگے چی مور واٹر اوبب کی سیوائی اینڈ لیس سالٹ چی مالگا بب کی کمائی اور اوبب سیوائی دے مطلب سرے تاوستا پاول کی ماں ہوئے چی فریش واٹر چی دے آغا منگا استعمال ہو کم چیزوں سے میرین اینیملز دی پا کے سالٹ سے وائے او بچ دے غم سے وائے او سالٹ چیدے نہ بگم سے وائے خو با فریش واٹر کی دا خبر یاد ساتے جی بی تے چیدے سالٹ چیدے اگر گمی او دا غنے علاوہ او بچ دے نہ او تا زیادی نو اس دوی تے مسئلہ سرازی چی او بچ زیادی دی او سالٹ کم دے نو دوی تے مسئلہ سرازی لاس آف ایکسس آف سالٹ نو دوی وسی چل گئے لاس آف ایکسس آف سالٹ کم دا دوی دا جسم نا کم مال گا چی دا کم فلویڈ چی دی ناغا دا دوی دا جسم نجی دے ناغا اوزی یا با دا سیزو نجی دے دوی دا خپل جسم نجی دے دا بلر کئی یعنی ایکسس آف سالٹ چی دے دا بلر کئی نو دا دیر بار اسے کی اسموٹک فلڈنگ آف باڈی فلویڈ مور واٹر انٹر ٹو دیر باڈی نو اس بندیس چل گئی چی دا دوی دا جسم دا دیر زیادی اوبزی نا دا غبو دا وجی نا دا دوی دا جسم چی کم فلویڈ دی کم چی دا دوی سروائیول دا پار زوری دی د دوی د جسم د پاره زوبري دي نه هغه سيزونه د دوی د جسم د جدي هغه اوزي ځکه چې اوبو د سي وادي چې جسم د زیاتې اوبو اوزي نو کم فلوئید چې دي نه هغه د دوی د جسم د جدي لرکیږي مطلب دا د سیوای مالګا کم سیوای کم سالټ چې دي نه هغه د دوی د جسم د جدي هغه به لرکیږي نو خپل سروایوول به څنګه چې اوبو د سي وادي او سالټ د دوی د جسم نزي نو خپل سروایوول به څنګه مطلب دا دی د جون دی رول لپاره د دې بیسیک پرنسپل چې دی نه هغه څه نو دوی به دوه خبرې کوي اول به څه بدا چي چې پریونټ اپ لاس اپ سارټ دوی به کوشش کوي چې د دوی د جسم نه کم مال ګوزي کم سارټ ګوزي چې دا غو پریونشن دی هغه ته رکاوټ نه خېد چې دی راشي بل څه چلله لاس اپ ایکسس اپ واټر او چې کم سی وایو ګدي هغه خپل جسم نه لګي مطلب دا دی چې کله د دوی جسم ته زیاتې اوبه راځي نو د دوی به کوشش چې دا سی وایو چې د خپل جسم نه لرکو او کوم سارټ چې موږ د جسم نه لرکی هغه موږ منکو نو وس انیمل چې دی نه غوږ سره یو یونیسولر دی او بل زوم سره ملټی سولر دی چې کله موږ د یونیسولر اگزامپل وایو نو باقي یو زوم سره امیبا راځي او بل لذي پیرامیشیا نو امیبا پیرامیشیم لدا په کار دی چې کم سیوایی وبدي هغه د خپل جسم نه لرکی او کم سارټ چې د دوی د جسم نه وزي چې هغه منکی نو بلې کې وځي چې کیږي کم یونیسولر چې دی دا وی په جسم کې چې دی کانټراکټایل ویکیول چې دی هغه موجود دی نو دا کانټراکټایل ویکیول چې چل کوي کیندریمو ایکسس اف واټر د ثابت جسم نه چې دی اوپر اواري لږ سات پاره سٹور کی او هغه بیا چې دی خپل جسم نه لرکې نو خپل سروایو وځي په دې طریقې دی دوی موږ وایي چې بیسیک پرنسپل د یونیسولر د پاره دا شو چې په دوی کې کانټراکټایل ویکیول هغه وګچې دی دوی روانې شي او خپل جسم نه چې دی لرکې ها چې اوبای لرکلی نو مطلب دا د سارټ په هغه بو سر چې نوزي ځکه چې دا اوبه دوی را غونډ کړي د لیک کانټراکټر ویکول تر باغې باندې چې اوزي بل څه سر ملټی سولر والو نو ملټی سولر چې سارټ په منه کوي او ایکسس کم واټر چې دی هغه لرکې مطلب زیات ګړي اوبه چې دی خپل جسم نه لرکې نه هغه څنګه لرکې د دوی لپاره ودو ډایلوټ یورین پی راکې مطلب د تشبول وزره باندې دا سی وایو اوبه چې دی هغه ورکې او سارټ په دې طریقه باندې چې منه کوي او د سالټ لپاره به دوی چل کې ایټ سالټي فوډ دوی باندې نمکین خوراکونه خوري ټو پرمنټ لا سب سالټ چې کم سالټ دی دا غا د دوی په جسم کې سشي منشي خدا خبره مونږ کو د فریش واټر انیمل په دې واټر کې جدن زوم سر کم انیملز دي نو بای کې زوم سر کم فیشز چې دي فریش واټر فیش چې دي نو په ګیلز او د سکین نه چې خپل کار به اخلي که د اوبو ضرورت راځي په سکین باندې چې دي دا به اخلي او دغه سیوایو وبچې دي نه هغه زموږ سره چې دي هغه به لرکې دا مدد به چانه نه دا د ګیلز نه او دا د سکین نه
د دې ټول خبرو نه جوړ لاده چې کوم فریش واټر انیمل چې دی هغه به سی وايي وګ د خپل جسم نه لړکې او سارټ په منه کوي چې کله سارټ منه کوي نو دوی به سارټ ریپورت خوري او چې کله سی وايي سارټ سی وايي وګ چې د خپل جسم نه لړکې یونیسلولر چې دی به کنډکټایز ویکیول باندې لړکې او ملټیسلولر به دا چل کوي چې دوی به ډایلوټ یورین باقي په دې طریقه به چې دی او ځي دا ټاک په دشه زمين تاسو هوشي کنو تاسو ریګونه زمانه په لیست کې زمانه په دشه مطلب کمنټ ضرور وایي. Thank you.